سلامونه سلامونه د پامیر هنداري قدرمند لیدونکو نن مو د هیواد له ښکلي تولیداتو څخه خبروم. هغه تولیدات خوږی خوږی ښکلي ښکلي خرماګانې دي چې هغه په ننګرهار کې کرل کیږي. پروس کال تقریبا شل تنه سږ کال الحمدلله 23 تنه مال انشاءالله زموږ. پښل سم له لاسونو به غونډه رسیږي دا وګوره سلام راسته وکړم چې پلنه ونه ولېږي. اوه ظالم دومره زبردست خواږه خورما په عمر کې داسې خورما ما نه خوړلې. سلامونه احترامات پیرزوینه د پامیر هنداري قدرمندو خوګوریدونکو ستړي مشي پدې تمارو غجوړ د صحت جامې پرتل ولري. زه سراج الدین پژواکم تاسو پامیر هنداره چینل ګورئ. قدرمندو ریدونکو ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار کې یو بیانو پرمیډي ساحه ته راغلی هلته راغلو دانو یو ښکلی او زبردسته باغ تاسو د کیمرې پر سترګه باندې ګورئ او دا نو د خورما باغ دی. هغه باغ چې تقریبا اووه یا اته کاله کیږي چې کینول شوی دی اوس نو له نیکه مرغه دې ته آماده ده چې کال په کال د خورما حاصلات ورکړي هیوادوال راشي واخلي او په څنګ کې دا چې د خورما له خوږو څخه خوندونه واخلي. دا چې د هیواد تازه تولیدات دي طبعا ډیر خواږه دي زیاتې خوږې اوبه به کې دي ځکه چې ونې نه روش کوي او به هر ځای کې خرڅوي نو ارزانه هم دي او بله خبره دا چې تازه هم دي. په دغه باغ کې د دغه ملګرو په وینا باندې 2200 ونې دي. په دغه 2200 ونو کې شپږ قسمه خرماګانې شته چې بیل بیل قسمونه دي چې هر قسم یې جدا رنګ او جدا خوند لري جدا جوړښت هم لري ځکه داسې خرماګانې هم پکې شته چې زړې فکر کوم نه لري. نو موږ هم دې باغ ته راغلي وو دغه د باغ د ښایسته ښایسته ښکلو ښکلو خرماګانو دا غټې غټې درزنې چې ښکارېږي دغه شاټونه به درته واخلو تاسو هم دا وګورئ. د دغه باغ په تړاو باندې په مسلکي اړخ مرکه به هم وکړو د هغه څوک چې په دې باغ کې دلته کار کوي دغه د خرما درزنونو ته جالونه راغوندي د دو سره به هم مرکه وکړو بهر خرڅېږي هغو سره به هم کیسې ټوک ټکالې وکړو چې دوکانداري څنګه ده. یعنی کال په کال دوی چې خرما باغ چې اخلي بیا نو نغدې پیسو ده ورکوي د دوی قسمت ده چې څومره پیسو ده برابرولی شي. د خپرونې کوربه زه سراج الدین پژواکم د کیمرې برخه زلمی زلته کې به راځئ کتونکو د باغ لومړني ښکلي زبردست شاټونه در باندې وګورو خپرونه دوام. استاز لگے دے خرماگان هم په دې پلاستیکی بار مصرف کې چوي او بیا نو بل ملګری وی چې په دغه باغ کې کومې ونې خودل شوې دي او دغه ونو خدمت شوی دی او تر دغه ځایه پورې رسیدلې دي. نو له هغه وخت څخه دا مشر په دې باغ کې کار کوي هغه مسلکي اړخ باندې ورسره بحث وکړو. استاد ستړی مشي ښه راغلاست په خپرونه کې. وروره په خیر رالی تاسې د راتګ نه ډېره مننه. په خیر رالی کور دې ودان لیدونکو ته مو ځان وروپېژنئ. زما نوم ده محمد حسین او
کونړ ولایت د ناړې ولسی ناړې ولسوالۍ وسیدون کیما او دغلته تقریبا دا واته کال کیږي چې کار کوم او مسلکی په توګه کار کوم الحمدلله دا ټول څه کرونه واسو بل ځای کې نالو ډېر باغونه هم شکر دې نه جوړ کړل او دا تقریبا شپږ نسله خرما ده د دې خدمت کوو الحمدلله یو بل نه یعنی ښه ده او استاد محترم دغه اکثره خرماګان ډډونه وهل شوي دي کنه دام ولی وهلی چې دې یوې یوې خرما نه موږ تقریبا شل پنځه دا سکرونه درې کړي دي بل ځای کې باغونه جوړ کړي دي او دا چې ته درې نه کې دا ټول عمل ته داخلي نو خرما خو عمل نه اخلي دا درېشي خرما عمل واخلي بس بیا بار وکړي ماشاءالله څومره چې دا درېشي او طاقت خوراک ورکړي هغسې کار کوي هر کال د حاصل زیاتېدو لپاره کوم مواد ورباندې شنډ نه شنډ د حاصل زیاتېدو لپاره مواد دغه د چایواني سره ورکو او نور خو لکه د فیو دغه لا اوسه پورې داسې کمه زیات هم نه ده ورکړلی چې خوراک څومره ورکړي هغومره حاصل زیات کوي اوبه خوراک ورکړي حاصل زیات سږ کال حاصل څنګه دی الحمدلله ډېر ښه دی پروس کال نه سږ کال ښه دی پروس کال تقریبا شل ټنه سږ کال الحمدلله 23 ټنه مال انشاءالله زموږ او استاد دغه اخوا طرف ته کنه یو څه بوټي ښکاري دا ګوري هغه بوټي چې وړوکي وړوکي دي یو دا او ځینې مې وکتل لکه دا ګوري استاد دا هغه هم تنتاو کړي کنه دا هغه هم تنتاو کړي د خرما پاڼې دا هم څنګه تنتاو کړي دا خو موږ داسې دی چې دا ګان دا باغ چې لا ولې ښودل شوی دی دا ډېر ګانې ښودل شوی دی اوس په منځ کې ته لکه دغه درې کوو دا یو قطار دا اخوا شاته باغ کې ږدو او نور دا سکرونه هم درې کړي دي دا هم دلته یې ښودي دي دغه زګونو کې دا تربیه کوو بیا بل ځای کې ږدو دا نارینه ذات او ښځینه ذات دا سره مطلب ونې چانس کوو نارینه دی کې نشته نارینه او ته بل ځای دا ګرده راوړو موږ یې قابل جن راوړو او ټولې څومره ونې دي په دې باغ کې دی کې 2000 اوسه ونې دي دې باغ کې الحمدلله شپږ ډوله ونې دي تقریبا او څو ډوله خرماګانې په کې دي شپږ ډوله او سږ کال به څومره میوه کړې وي لکه څومره ونې به حاصل کړې وي الحمدلله که زیات نه زیات یو د 2000 اوسه ونو کې نو د اوه سوه ونو چې نه یې کړی د 2000 خو تقریبا کړی دی حاصل ماشه او دا پاکټونو کې بندو دا بهر به خرڅوو پاکټونو کې بندو دا به بار خرڅوو دا خرابې شوې تل ته درې کوو دا ښې ښې دغه شان د ډبو کې صفا کوو دې کې ډېره مننه خوشحاله اوسې استاد کور د ودان هېوادوال له کوم پیغام لري مهرباني ستاسو ډېره مننه الله هم خوشحاله کوه الله مر کله راوله او دا هېوادوالو ته هم دا دغه ده چې خپل وطن کې که لږې که ډېرې په هغې باندې شکر وباسئ خارج ملکونو کې خوند نشته دی او لږې که زیاتې دغه باندې شکر ایستل ډېر ښه دي استاد موږ هم دا غوښتنه در لرو چې په مسلکي برخه کې ته هم ځوانان وروزه ځکه یو انسان ټول عمر قوي نه وي که نه او په دې کې باید موږ هم په اصطلاح بخیلتوب ونه کړو که نه چې یو څه ګورو زه په ښه شکل باندې نو که سبا دی نه هغسه ته کمزوری کېږي یا نه یې ستا په ځای باید نور هم تا روزلي زده کوونکي هغو باید باغونه جوړ کړي او د هېواد د خدمت لپاره کوم کسان چې زمونږ کار دلته کوي هغه ټول شکر په کار باندې پوه شوي دي کار کوي الحمدلله القا ورکوي هر کار کولی شي مدیر صاحب شکر زمونږ په خپله کار والا دی هغه ټول کسانو ته ګردافشانۍ نه تر اخره پورې هر کس پویه کوي ډېر زمونږ مدیر صاحب شکر خرما ډېر استاد دی ډېر پویه دی کور ودان خوشحاله اوسئ ښې شېبې ښه وخت ولرئ باغ چې څومره ونې تاسو ګورئ د دغه ونو په اوبه کولو کې د دغه ونو په ساتنه کې او همدارنګه کله چې د دې ضرورت کېږي چې دوا وشندل شي په دې باندې د دې دپاره خپل مجهز خلک شته چې هغوی د دغه ونو دپاره هڅه زیاته کوي چې مطلب هر کال دپاره حاصل هم وکړي او ونې خرابه نه شي هغه دا مشر دی لاسونه هم د ښکلولو دي ځکه چې که دا باغ نن ښه حاصل کوي نو د یو چا په وجه باندې به کوي دوی نو په دې باغ کې کارګر دي نو اوس موږ چې راغلو د خرماګانو ته یې جالۍ هم وراغوستلې او بله خبر دا چې په دې کې ټوله مطلب دا جالۍ چې تنتاولې نو یو څه پوښتنې هم موږ ته پیدا شو چې دا جالۍ تنه ولې تاوئ یو راس به پکې وي که نه کاکا ستړی مه شي ښه راغلاست خیر اوسئ مننه ژوندی اوسئ په خیر
ډیره زیاته مننه خوشاله اوسیږي لیدونکو ته مزان ورو پیژني. زه فضل ربی صافی ما یو تن د باغ کارکونکو څخه کارکونکی صافی صاحب ډیره مننه خوشاله اوسیږم دا راته وایي چې په دغه وخت کې په څومره وخت راهیسې تاسو په دغه باغ کې کار کوئ؟ زمونږ دلته درې څلور کاله کېږي که نه چې دې باغ کې کار کوو او کله چې کله راته مزدوري غنم راکوي او کله راته پیسې راکوي. اوس فلحال چې که نه دا باغ اجاره دار اخیستی دی او د اجاره دار سره مونږ مزدوران یو. خپله پکې خرما خوړلی شئ که نه وچشم پکې ګرځي؟ نو خرما چې مونږ خپله ته هم اجازه ده چې خوړی شي او دا څوک چې میلمانه راځي دو ته هم اجازه شوې ده چې خوړلی شي چې څومره خوړلی شي. بیا خو زمونږ ساعت تېر ځکه ستا خو میلمانه یو نو څنګه شل ده؟ بیا ته خوشبخت ده په دې که نه دا خصوص خرما ده چې زاړه خلک یې وخوري نو مستانه یې تاسو خو لا تیر ځوانان یاست. لږ مخکې کاکانو یوه سندره اورېدله که نه نو فکر کوم خرما هم رش کوي او د سندرې په سور کې نو سړی ځوان شوی ماته ښکارېږي څنګه؟ دا خبره خو نه ده او بی بی سي راډیو مې اورېدله او هغه خبرونه چې ټول خلاص شي که نه یو څو ثانیې وخت چې پاتې شي نو بیا یوه پخوانۍ سندره پکې نشر کړي. او تاسو پخواني خلک پخوانۍ سندرې هم ډېرې اورئ که نه؟ پخوا یو رقم وخت دا څه رسو به کېږي دا څنګه دا پخوانۍ سندرې زیاتې اورئ تاسو؟ هغه چې دی رسم رواج نه کوو هغه څه چې حقیقت وه ما هغې په ساده ژبه بیانول. تاسو پخواني عشوقي هم ورپسې درلو شوې دا اصلي خبره خو یوه نه کړه. زه خیر اضافي خبرې ورسره نه کوو کاکا. دې خرماګانو ته د جالۍ ولې وراغوسته دا پس خاطر باندې؟ محترمه دا جالۍ په دې خاطر وراغوندو دا اوس وږې دی که نه دا مې مخکې ساعت کې چنډ کو وچې دانې پکې وې هغه مې ترې چپا صفا کړې دې کومې خوسا دانې دې کې شته لیدونې کې وګورې دا وچې دانې دي دا یعنې دا پخواني دا اوس ګنده شوي دي پکې دا ګنده شوي دي دا پکې موږ چڼوو دا چې چنډ که ښه صفا شو پوه شو چې خوسا دانې ختمې شوې که نه وږې صفا شو چې وږې صفا شو نو وروره بیا دغسې یوه جالۍ ورته وراچوو دا جالۍ چې وراچوو په دې خاطرې وراچوو چې دا خو یو د ځمکې ته د لوېدلو مخنیوی شو او بل د مرغۍ د خوراک نه مخنیوی شو او بل چې دی د حشرو نه مخنیوی شو چې حشرې ورته نه داخلېږي که نه دا په دې خاطر باندې ورواچو. کاکا خو دا مرغۍ هم لږ حق لري که نه پرې چې دوی هم وخوري؟ مرغۍ خو حق لري په دا ځمکه چې ولیدلي دي دا ټولې پرندګان وخوري هم پرې مړېږي خو هغې کبرجنې دي کومه چې سر هغه کومه چې د سر او ټاپ دانه که نه هغه ته خوري او نوره موږ ته فرسوده کوي که دې ټوله مکمل خوړلی که نه نو اوس بله پخې ونیله چې لاړ شو که نه تا ته بیا زه وښیم چې د دانې څوکه ته خوړلې ده او نور یې پرېښې ده دا خامې دي دا دانې چې تاسو ګورئ دا نیم خامې دي لږ وخت ورته شته دی دا ډېرې کلکې دي دا کلکې دي دا اوس دې کې یوه دانه پخه شوې وه خو هلته مې وتړله اوس مې درته ښودله که نه. ښه کاکا دا خو ساعت پکې ستاسو تیر دی مفته مفته خرماګانې خورئ که نه زه هم غواړم ستا لږ شاګردي وکړم که نه دغه جالۍ اغوستلو کې نو ځان سره ما هم شاګردي که نور څه نه خرما خو برباندې خوري که نه ته یوه جالۍ ماته راکړه دا جالۍ زه هم پکې ورواغوندم وطن دی په مونږ هم دومره حق لري صحیح ده که نه خیر که شاګرد داسې نه چې شاګردان نه شو نو ستونزه نشته دی خیر دی ستا یخته خیرین شي که نه کالي به دې خیرین شي ته خو پاک سړی یې که نه تاسو مونږ ډېر پاک څه مشکل نشته دی خو مسله دا ده چې وطن په خاطر باندې که نه او بله خبره دا شي موږ چل زده کړو څنګه خو خبره وطن خدمت دی وروره که نه دا چې هر څوک کوي که نه هم فرما هم ثواب هم دا وخت دی موږ باندې وخت هسې هم تېر دی فرماګانې غوښته خو ثواب پته والله ته نو که څنګه کاکا زه ګوره په شل سم لاسونه مې غون لړزېږي دا وګوره سره مرسته وکړم چې پلنه ونه ولېږي دغسې دلته غوټه کړه اوس کم اوسې غوټه کړم غوټې چل اته پرېږده ماته کاکا اوس دې موږ ډېر پخواني خلک تجربه لرو پکې وګوره ښه کاکا ته ولېږي دا اوس څنګه وتړم دا جا شو که زه دې باغ کې سره شاګرد شم په ټوله ورځ کې پېژدانې هغه غونچې هم نشم تړلی نو که ته شاګر شې مونږ خو مونږ بار پاغې نو ته کاکا ستا بار مونږ چېرته ولی شو دا خو مزدوري ده په یوه اونه لس وارې خېږ او کوزېږه دا کاکا ومې تړه دا وګورئ تا نه مې ښایسته ده جالۍ وتړله ماشاءالله ښایسته دې وتړله وراره خو لاندې پکې لږ ساحه پاتې شوه. ښه کاکا ډېره مننه خوشحاله اوسېږي رب دې نور هم تا ته د خپل هېواد د خدمت توفیق درکړي کور دې ودان بس ته دا جالۍګانې واخله او جالۍګانې ور واغونده ځکه چې حشرات مرغۍګانې
مداخله پکې ونی کنه اته وشې دوه برخه خپل بسمګه ورځي غادي خوري څه ده کنه غادي خوري میګیانې خوري چینجیانې خوري هر شی خوري ټول قسمت پکې ده تاسو نه ډیره مننه چې موږ لنګ وخت بالکل خوشاله اوسئګي ښه کار ښه شی به خرماګانې خېډې خوره خرماګانې زړه دې پیروډول زه خیر مخه بل ګروسته خو روسه چې خاسته خوږی خوږی څنګه ته مې دنګ ځوان ولاړ دی دا ځوان نو د دغه باغ ساتونکی دی یعنې په اصطلاح دا چې کله چې دا بعضې وړوکي وړوکي غله کنه چې غلاګانې کوي دوی بیا منډې ورکوي سلام ستړی به شي مننه وروره په خیر راغلی ستړی مې شي خوشحاله اوسېږي لیدونکو ته مو ځان ورپېژنئ رحمت الله مې یو تن د دې باغ ساتونکی خوشحاله اوسېږي بس ښه خبره دا ده چې د یو باغ په ساتنه کې دنه استفاده کېږي که نه فکر کوم منډې به هم زیاتې وهي څنګه ولې نه ځکه اثر رسېدلی دی بس خلک راځي هغه میلمنو د خاطر هم لږ څه ناس وړي چې میلمانه خوشحاله کړي وایي چې خرما هم در ته راوړي او که نه بس خرما پټه کې هغې وایي چې بس احسان به ورباندې کوي زه خوشحاله اوسېږي ګرانه وروره په دې ونه کې په بخلي سره په دې باغ کې تقریبا څوره کم خرماګانې دي مخکې مو یادونه وکړه نو اوس به لیدونکو ته په عملي شکل بیلې بیلې وښي څنګه دې خوښه ده ولې نه بالکل لومړی به دې نه شروع کړو دغه درزن چې ګورې دغې به لږ خبرې وکړه دا څه ماډل خرما ده کوم ماډل ده بیا به مخکې لاړ شو دغه خرما چې دغې ته بوتلي خرما وایي یو رقم ته دا ډېره ښه خرما ده چې بوتلي ورته وایي چونکې دې کې بعضې داسې بوټی راځي چې هغې ته کشمشي وي یا زنه پکې نه بغیر د زنه ناراضي دا ډېر یو خو خوګواله ډېر زیات لري دا ګوره دا چې کی د انګورو په شکل دی هم دغه دی هم دغه چې لګي غټه چې نور دا پوره دی دوه هفته کې زنه پکې شته دی کې زنه نشته دی دا بغیر زنه دی دا بغیر زنه سجدا په یو ونه کې د دوه رقم خرماګار او دا درزن نو ګوره ماشاالله اوه دا پام کوښ په دې مې راخته نشي ګوره کله ملا به ته خو کې څنګه نه بس دې باندې موږ خیال کوو کنه بس دې ساتو چې دې باندې ډېر زیات خیال کوو کنه چې راځي په دې باندې په پړو باندې متللې دي بالکل او دې باندې ډېر خیال موږ کوو چې دا اوس رسیدلې دي په خې دي د دې دغه ډول د هغې نه بدل دي او بدل نه لا فرق لري خوان کې ان شاء الله خو ډېر فرق دی خو غواله زیات دي هغه نه دې خو ظالم ودونه جالم ورغو سي موږ څه خوند ګور راځه مخکزو راځه کنه او دا دا بل ډول دی دغه ته ورکان د چاکليټي وای دا چاکليټي خو دا چې بس دام یو خځه ځای کا ځان تخپل لري زنه دا لري او دا زنه والي او دا د مخ کې ښکاریږي دا پخې شي ودي که خامې دي اوس په حال دي پښت دا دغه کوم کشمشي دي خو دې ته اجوا خرما وای اجوا خرما وای نو ډیر زه خوګواله او خن نوم لري څنګه چې د لری لری زینه خلک ورته راځي او داخلي دا به تاسو ګرانی بخرته وزګه په دې باغ کې دا کمی دي دا ونی دي او بالکل دا ډیر کمی ونی دي او ډیر خوندوري یعنی چې موږ خو خپل هم خرو ولی نه خرو هم دې باغ کې او خلکو تم چور کو خوند نه دلته چې دا یو دار ما ته ښکاری دا اوس په خښوي کې خراب شوی دی دا اوس په خښه نه بس مکمل دا برابر ده خوان ته برابر ده بيخي برابر ده تاسو اوسه کې نه خوان به وګورئ زه اوسه کوم صبر وکړه اوه اوه زاله مو دومره زبردست خواګه خرمه په عمر کې د خرمه باندې خوړلې ستنه مړي خو ګوان نه بس په خارو کو څه دی خیال ده دا تا بار وخت نه خراب او منګه گزاره به ورته کو د چوي ور سره چې نه کسان شي به په کو ورته چې دا خرمه دومره خوان لري دومره خوان لري لیدونکو په واقعیت سره چې ډيري خوږي خرماګانې دي یعنی په ونه کې چې کوم ورسیږي په خشي دا نو فرق کې له هغه میوې څخه چې هغه په کارتون کې اچول کیږي یا مطلب د کاربیټ ورته وسوي د په واسطه په خيږي یا مطلب نو دا ډيري خسته خوږي خرماګانې دي د خپل هواد وطنې تولید دي راشه دا خرماګان وخلې له خرماګان څخه خوند وخلې دا چې په سمو د مخ کې نه په افغانستان کې اکثره د مختګونه کم ول دا خرماګان په افغانستان کې نه کیدي اوس له نیکه مرغه په افغانستان کې خرما کیږي خسته خرماګان کیږي کنه خوږی خرماګان دي نو له تر بل نه هر ته چکر بم رو وای له بل تر بل ارزان خرماګان مخلي څنګه او بل نو خوندناک خوندناک خرماګان خپل وطن تولید دي نو به 400 غره خوند پاره وخري کم از کم چې 1 کیلو 2 کیلو خوند پاره سړی ویسې چې وی ګور خوند وی خراب وي خو به نه راځو کني هر کله دی راشي خراب خبره به نه کوي او چې بعض سړی دا غلط په هاوی خلک ورته کوي چې مو ورځي چون کې د خپل وطن شه دي قسم قسم نه خو رې شي باغ دی وګوره ملي نس دینه او به دا غینه روسته وخري بالکل په یقین سره لدونکو ډېر خوږی خرماګان دي او بل دا خپل ګولالیز وانان چې په دې باغ کې کار کوي لکه استادان دا د تورث نور چې په دې کې مصروف دي بس دوی به ماشه دوی به کار رواني
او دا چې دا خورماګان دا باغونه نه نو زمونږ به دي خبرونه کینو څنګه او بالکل هم دا خبر نو مونږ به چیرته اوس چا خبر چوزګار بو خو بالکل ډیر مننه خوشاله اوسې کې د شپې له گزاره کوا خیر دې هوادوال دې به هر څه راځي خیرات وزري ورته شوی لګ ورکوي ځکه چې غلط هم زمينه نه برابرې کنه خلک هم دې چې اکثره بعضي خلک دې عادت دی واجه نغلا کوي کنه او زه چې بيخي مجبوري چې ورته سره شوی 15 شپک داسې ورکوي سمه ده کنه الله پرځه هر وخت راتلې شي هر وخت راتلې شي چې ریش یو یو دانه د ودانی تر 15 دانو پر اجازه شي وخوري خوند نه پاره ډیر مننه خوشاله اوسې شي شي به کوله وته امیر هنداری قدرمند او خغول دونکو پدې تماشه دغه خبرونه مو ټوله کتلې وی خوښ شوې مو وی او د باغ لاندې ساحه او پسند کې د هوا نه وزنی شاوله کتلې وی خپل او زبردست باغ د خرما تیر کال په کې لیک کمی ونی بار وې صح کال په کې دغه لیک ډېر کال نه بل دې څه خزيات وی دا د ویاړ افتخار خبره ده چې لا ګلان ملګری پدې ځای کې مصروفه دي او لګیا دي نو د باغ څخه تازه خرماګان رو باسي او خرڅې ملګرو څنګه یې خې نن د څو مانه خرڅې کړې نن د څو مانه خرما خرڅې کړې لاس مانه من په سودي مطلب چارک په چارک حساب به خرڅې کیلو په سودي 200 یا 250 کنه ها ګران خو نه دي ګران بوی ګوره ګران نه دي کنه بالکل تازه خرما هغه د خرماګان دنو نو کیلو په دومره ارزي کنه ډیر مننه خوشاله اوسې کې بس رب دې نور توفیق هم درک شي دا هم د هیواد خدمت کول دي کور د ودان نور دن کو لاند پختنی مته نو کړی ماشي کیلو په سودی کنه 200 یا 250 دا خو شي هم ندي ځکه د خرماګانو کیفیت رنگ خوان ډیر عالی شکل باندې ده نور دن کو د سکرین په پرده باندې تاسو خبرونه وکړه خو عملی باغ ته راشي کله لري ولایتونو څخه راش چکر به مو او دا خرما هم نوش جان کوي او مېرمنو ته خلو خرما ورکوي کنه ها مېرمنو ته خرما ورکوي چکور دی وړي ها خوله فری دی خو چکور دی وړي به پیسې ورکوي ګورخه د سنه چکور دی مړ او بیا نو پیسې نه ورکوي به خپکیږي د خلک نو خبرو در رغاړو او په دې ته مچ خبرونه مو خوښ شي وي تر بیا چې سراج الدین په جواک په داسې خبرونه کې حاضرې کم او زلمه زله تکیمری برخه چلی خېچاري خو د یو آباد افغانستان په هیله الله پامان.